د افغانستان د بشري حقوقو په چارو کې د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارد بنیت وایي اسلامي امارات د خپلو غړو د کړنو په وړاندې مسؤلیت لري. هغه دا مطلب په پنجشیر کې له محاکمې پرته د وژنو په اړه د راپورونو تر خپرېدو وروسته څرګندې کړې دي. بنیت په یو ټویټ کې ویلي څېړنې او هر ډول قانوني تعقیب باید په واقعي ډول د نړیوالو معیارونو له مخې ترسره شي. تر دې مخکې د بښنې نړیوال سازمان ویلي و چې د دوی لومړنۍ څېړنې ښیي چې اسلامي امارات په وروستیو کې په پنجشیر ولایت کې د مقاومت جبهې ځینې اسیران په صحرایي محاکمه کې په ډزو وشتلي وو.